ورپسې بل امر سلطانی مسلمانانو چې کله زتا د مشرانو طرف نه حکم وشي چې د جهاد ضرورت ته بیا د لیت العل نه کار مه اخلئ د لم لیت نه کار مه اخلئ که وړو وړو جماعتونو ته ضرورت وي نو واړو واړو جماعتونه وځئ او که ټولو مسلمانانو وتېدو ته ضرورت وي نو ټول وځئ موقع موقع ته ګورئ ځان کې موقع شناسي پیدا کړئ په ځان کې تابعداري پیدا کړئ نو دا بل امر سلطانی یا ایها الذین آمنوا ای کسانو چې ایمان راوړل دی خذو حذرکم اختیار کړئ حذرکم احتیاط خپل حذر په اصل کې احتیاط ته ویل شي دشمن نه چې کوم بچاو دی د بچاو تدابیر دی نو هغې ته ویل شي د خپل بچاو تدابیر اختیار کړئ حذر تیقظ ته ویل شي دشمن نه غافله کېږئ مه دشمن باندې نظر ساتئ خپل فوکس پرې ساتئ غافله کېږئ مه احتیاط کوئ هسې نه چې دا ذهن دې جوړ شي چې د انډیا نه موږ ته څه خطره ده د اسرائیلو نه موږ ته څه خطره ده نو نه خضوع حذرکم خپل احتیاط ساتئ ویښ اوسئ او دویم د حذر اصلاح کېږي په اصلحې باندې هم نو خضوع حذرکم راواخلئ اصلحه خپله نو چې کله هم ریاست ته خطرئ کله هم دین او نظریې ته خطرئ نو اصلحه استعمالوئ دا خو بچې نه راړي دا به استعمالول غواړي او فنفرو اخرجو وځئ د کتال دپاره صبات ډلې ډلې اوین فرو یا وځئ جمیعا په جمع باندې یک مشت موقع ته ګورئ صبات جمع ده د صبتون جماعت ته ویلی شي د لسو افرادو نه چې کوم جماعت کې وایي د هغې ته صبتون ویلی شي او جمع صبات راځي نو فنفرو وځئ تاسو صبات ډلې ډلې جماعتونه جماعتونه یعنی یو بل پسې یو بل پسې اوین فرو یو ځئ تاسو جمیعا ټول موقع ته ګورئ یک مش نو که نفیر خاص وي نو لږ لږ جماعتونه او که نفیر عام وي بیا ټول ورځئ ورپسې زجر او شکوا منافقینو باندې لکه عبدالله ابن ابی ابن سلول په خپله بنه ته نور به هم پاتې کول نو داسې مه کېږئ وَإِنَّ مِنْكُمْ بِشَكَ بَعْدِرَ تَعْتُنَا لَمَنْ أَغْسُوْتِ لَيُبَتِّئَنَّا چِ خَامَخَا رُسْتُكِيهِ لَقِ تَعْلِمِ لَيُبَتِّئَنَّا دے لازمیم استعمالے گی متعدیو نظر لکی دوڑا مانا گانے فکی لَيُبَتِّئَنَّا لَيَتَأَخَّرَنَّ عَنِ الْكِتَعَلِ رُسْتُكِي گی دے جاننا کابوی نکی او بعد وی لَيُبَتِّئَنَّا لَيُؤَخِّرَنَّ غَيْرَهُ رُسْتُكِي نُورُ لَرَا فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ پس کے چطور رسی کی تاسو تا مصیبت سو مصیبت حزیمت شکست نو قالا دے اوائی قد انعم اللہ قطع کی کر احسان اکلت لا علیہ فما باندی ولی اذ لم اکم معهم زنوم ددوی سرا لم اکن زنوما معهم ددوی سرا شہیدا حاضر فی القتال موجود فی القتال اللہ احسانو کو شکر دے چھ زنوم کذبه نما به کوم سر پړ دیو ته شکست په موقع دا وای ولئن اصابتکم کورتی کی تاسو ته فضلن سفضل سے مهربانی فتح غنیمت من الله د جانب د الله تعالی نه لیکولن نقام خابه وای بیا دا تفسیر کوي لیکولن نادمن ډیر پیمانه یو ډیر سومانه یو دا خبره کوي څه خبره کوي بل یقولن مقولا رست را روانه ده فمیت کې جمله معترضه ذکر کوي او جمله معترضه ده د پاره د حالت د بیان د حالت ته منافق چې دا منافق دا خبره په کوم حالت کې کوي لیقولن نقام خادی وای که الم تکم بینکم گویا کې نو په میت تاسو کې و بینه او په میت د کې مودتون سمینه سرشته مودتون معرفت و صداقت سو پہچان سو دوستانہ بالکل دے جان د تاسو نه اجنبی غنی د دې دا خبره کوي یا لیتنی ایکاش مال را كنت معهم چه زوی د دوی سره فافوز زب کامیاب شوم فوزا عظیما په کامیابی لوی سره عجیب کار شو پدې موکو سره نوما کوي نوم به منو شو غازیانو کې به غازیانو کې راغلم
غنیمت پر تر غنیمت پر اوشو خدا خبر ادا سی حال کی کئی لکھا چی تاوس پر ادار اسا تعلق نیشتر ہے لکھا چی نہیں لکھا تیم منافق ہے اخو مخلص مسلمان آئے ورپسی ترغیب علی القتال نفا جزائیہ کئی شرط و طلبہ سی او دا آسان شرط چلوم دا کئی آسان شرط خاص شرط نشی جوڑے دے ذہن تنازی اذا کان الامر کذالک سب ہوئے سوئے دا آسان شرط سے ہاں نو زلدہ کے ہم خبری دی رہے تبیش کی منافقان بھئی پا معاشرہ کی سوک پا یو سوئی سوک پا بل سوئی بچے کل حالات دا غرنگی نو فل یقاتل فی سبیل اللہ نو تخفل مشن پریدا ما پل موقع پریدا ما نفر يقاتل نفس جنگي گري في سبيل الله فلا رد الله تعالى كي الذين آكسان يشرون الحياة الدنيا چدي خرصي جوند دنیا لرا بالآخرت پاخرت پاني آخرت ددي پکاري تو دنیا جوند ني پکار نا جهاد دچا کار ده زما خبر تا متوجه شه جهاد دچا کار ده دو دنیا دا سوداگر نا دا آخرت تو سوداگر چکم دا آخرت سوداگری سمجھ ترالا جہان دچا کر دیں تو دنیا تو سوداگر کار نہ دے دا آخرت تو سوداگر کار دیں نہ چکم تو دا آخرت سوداگر دی نہ اللہ وی غیر جہاد کر دیں اور چکم تو دنیا سوداگر دی نہ بس غیر دنیا کارون لزور ورد نو فلیو قاتل نو پس جنگی گری فی سبیل اللہ پلا دلہ تلاکی اللذین اغکسان یشرون الحیات الدنیا یشرون فمانا دا یبیعونا يبيعون الحياة الدنيا تدي خرصي جوند دنيا بالآخرة فيوز آخرت آخرت مطلوب دنيا غير مطلوب ومن يقاتل في سبيل الله آسو في جنگي فلا تلا تلاكي فيقتل لدي قتل قلش أو يغلب يا دي غالب شي نفسوف نؤتيه فزرد جور بقودتا أجرا عظيما أجر لوي کہ شہید شو نو امدد دا پار لوی اجر دے او کہ غالب شو کافر مغلوب شو امدد دا پار لوی اجر دے دا سی سودا دے چی کامیاب دا نقصان تکی نشت دے ورپسی بل امر سلطانی او دا خصوصا امراو تا حکامو تا افسرانو تا کمانڈرانو تا جرنیلانو تا خطاب دے وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ دا اللہ لارکی بولی دے جنگی گئی وما لكم سشبيت تاسو دفارا لا تقاتلون نجنگي گئی تاسو في سبيل الله فلا دلت تعالى كي وعللها موجودتون حالانکہ اسباب در قتال موجود دی یو یو علت داوئی کہ جهاد دربان فرض دے جهاد دربان ضروری دے نتبیام رسو کی گئی ولی رسو کی گئی والمستضعفین ندا اصف تے فلی في سبيل الله بانی فلی سبیل اللہ بانینو فی و تا مقدر دے مضاف و تا مقدر دے ما لکم سشیبی دستاسو دا پارا اے مسلمانانو لا تقاتلون تاسو نجنگی گئی فی سبیل اللہ پلار دا اللہ تلا کی و فی تخلیص المستضعفین او پریہا کولو دا اغا کمزور خلقو کی من الرجال دا سڑونا والنساء او دا خزونا سڑی دی گیر دی پا کشمیر کی زنانہ گیری دی پا کشمیر کی آفیت صدیقہ گیرا دا دو کفار پا قبضہ کی اسباب پشتہ دے ولی نے جنگی گئی دا مثال نہ دکم چی قرآن شریف سے دا آغا سوال دستا اوکال مخی دا پارانو اس دا پاراؤں دے آغا وقتی آغا مل دا آقا تو چی پا مکہ کی مسلمانان گیو نارینا و زنانہ بھی او اس پا کشمیر کی گیری دی سمجھتا گا لکھا دا دا دلالت النص پا طور بانی ہاں دیتا گورے تحریف نوائی دیتا دلالت النص پا دیتا دا غونو ای تفسیر بر رایو نوائی دا دلالت النص پا پا دلالت النص کی او پا تفسیر بر رای کے فرق کوئی وما لکم سشوی استاسو دا پارا لا تقاتلونا چتاسو نجنگی گئی فی سبیل اللہ پلا دا اللہ تلا کی والمستدعفین او پا آزادولو دا کمزور خلقو کی من الرجال دسرونا والنساء دزنانونا والولدان او دماشمانونا فا اغا کشمیر کی فا اغا فلسطین کی وارا وارا ماشمان دی چیزیو بات الَّذِينَ آكَسَانِ يَقُولُونَ چِوَائِ رَبَّنَا اِرَبَ زَمَنْغَا
اخرجنا قباسي منغا من هذه القريه ددي كلينا الظالم اهلها ظالمان دي اهل ددي ما شومان بچدي اور کی ولار دی چلو بس فاغب فلسطین کی فکشمیر کی ظلم و ترقی الظالم اهلها بالكفر کہ ظالمان دی اهل ددی کری کفر سرا شرک سرا نیا اللہ پاک من دی کلینا وبات وجعل لنا اوبرد زمن د پارا ملتن کا د جانب خپلنا ولیا سوگ دوس وجعل لنا اوبرد زمن د پارا ملتن کا د جانب خپلنا نصیرا سوگ مددگار یا اللہ من کو اس سوک لاس نہ نہ کئی من کو اس سوک نہ سپورٹ کئی او یا اللہ تعالی د غیب نہ انتظام کی نہ حضرت کئی سے بے معنی کولا وجعل لنا ملتن کا ولیا کن انت ولینا بس تزمن ولیش كن انت نصيرنا تزم مددگارش دا اسباب په دنیا کې حضور سوق مددگار اولی نشته ورپسې ترغیب اله جهاد الذين امنوا اكثر شيء ما نرول به يقاتلون دای جنگي في سبيل الله فلا ضل تلاقي دا مقصد جهاد د مؤمن د مؤمن د جهاد مقصد څه شه دهشتګردی نه فتنه پیدا کولنا مشکلات پیدا کولنا الای کلمت الله چه ده خدای دین تا غلبه میروش ورپسی ده کافران و ده کتال ایجنده صدا کافر ولی کتال کهی چه شیطانی نظام غالب شی ده اغا ده کتال مقصود ده ده شیطانی نظام غلبه اوستا ده کتال مقصود ده ده رحمانی نظام غلبه کار مشترک ته اغایم قتل کهی کتال کهی تم قتل او کتال کهی مقاصد جدا جدا ہے وین اغام توی وین توم توی بارود اغام استعماله توم استعماله مشن جدا ہے نپدے کے ددواڑو کی تعلنو مقاصد بیان شمیری د کافر د کتال مقصد کرے د مسلمان د کتال مقصد کرے الذین آکتان آمنون چی ایمان روڑے یقاتلون دی جنگی گئی فی سبیل اللہ پلار دلنا تلاکی د پر د اعلا د کلمت اللہ دا د مومن مجاہد د کتال مقصد دے والذين كفروا آكسان چه كفر کرده يقاتلون ده جنگيگي في سبيل الطاغوت پلار ده شیطان کی چه شیطانی نظام غالب شی استاس سو گئی اغای بجن کئی او تو با کور با کینی نا فقاتلون پس کتالو کئی اولیاء الشیطان ده دوستان ده شیطان سرا اولیاء الشیطان اے انصاره و اعوانه چه کم ده شیطان سپورتران دی تو اجنگی گئی اسا ان کید الشیطان بیشک تدبیر دے شیطان چ دے کان ضعیف العاقبہ دے ضعیف العاقبۃ فظاہر باندې بڑے لوی شیخ کار ولیکن انجام پہ اعتبار سر کمزوری